ما دا رور دی وکاسه جنجال دی زه دی کو ویل موټر سایکل را لواد دا دا شاهزاده موټر سایکل دی دا شاهزاده او چوس نو له موټر سایکل واغشتو نو اوس نه دی د کورته ناراضی او په دې سرو غرمو کې کله اخو او کله دی په بار ګرځي او کورته ناراضی شاهزاده چې پټرول نه ملاويږي نو دا موټر سایکل په ما په 1000 روپے خرڅ مرسته دې مخ ته وګوره موټر سایکل غستلو ته وګوره ته موټر سایکل غستې شي ځان ته چرته خرواله اسی خفه نشي پټرول لیټر پسو دي مړه نن دا ته کول دی غني کنه وکا مونږ ته یو کر مې ما خراب کړ یو پټرول نه ملاويږي او ته پټرول پسو دي پټرول پسو دي تیل من مستر ورا مدرام مخرب وای دی دا وځ ګل خبر دی پمپونه مالکانه یا غټ هيتي دی دا په ذخیره کړی دی پټ کړی دی مال نن کوم رمو کرغی کوم کنه او دا تیل بزن نن رم اخوا شته مور رسی کو خود په شرمولو شرموله ونه نه پرې نه ما د پټرول ریټ مقرر او اوس پټرول پټرول بګونو کې تیر پاسا نه ملاويږي او تا په موټر سایکل هم خرڅ کو سما موټر سایکل پتا پورا ته وای چې لیټر په سودي دا دی دا غني کنه د بوسو کا سره یو خړو ورير پنچر شو اوس دې سره سو کو یار اوس دې پنچر غمو کو کدي پټرول غمو کو پورا ورځ مو پسې تیر کړی دا وای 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 دومره پاسا نه به نه لای उस पदार्थ से डर की पेट्रोल जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद।